د ډروپل د انسټالیشن نه پس کله چې تاسو خپل ویب سایټ ویزیټ کوئ، فار ایگزامپل د ویب سایټ ما نوم ورکړه او نیشنل یونیورسټي، نو ما په دې کې ما یونیورسټي کې غلطي کړله، د یونیورسټي وی په ځای مې بی لیکلې. نو د دې سمول لپاره تاسو په لاړ شئ کانفیګریشن ته، کانفیګریشن نه بعد بیا لاړ شئ سایټ انفارمیشن، سیسټم کې سایټ انفارمیشن ته. اوس دلته کې ستاسو هغه کوم سایټ نیم چې تاسو ورکړو هغه لیکلی دی، په دې کې اوس به وی بی چې دی زه به وی ته چینج کړم دوباره. سلوګن فرض که تاسو سور کول غواړئ هغه بس شارټ فارم کې لیکلی کیږي، هغه بس تاسو د ویب سایټ سلوګن یې. زه نور کول غواړم، زه به یې پرېږدم. ښه، اوس دا سیف کانفیګریشن مې بیا په لاسټ کې خامخا ووایي. ښه، اوس هغه کوم مسټیک چې هغه زموږ صحیح شو، دا نه بعد دا اوس د دې د تاسو ته چې ټول انټرفیس ښکاري دا د تھیم دی، یو تھیم دی. فار ایگزامپل تاسو چک کول غواړئ چې دې کې څومره تھیمز راځي، نو تاسو به لاړ شئ اپیرنس ته. اپیرنس کې دا اوس د دې تھیمز دي دا بلټ ان اغلې ډروپل کې، او دا یو چې دا انیبلډ تھیم دی، دا یې له پاسه پلی کړل او دا انیبلډ دی. 7 او 7.12 چې دی دا انیبل دی، دا ډیسیبلډ دی فی الحال. او ګارلینډ دی او بل سٹارک دی دا ډیسیبلډ دی. دا تاسو که انیبل کول غواړئ نو انیبل ایز سیٹ ڈیفالٹ بای کوي، دا به انیبل شي. او فرض کړه تاسو د خپل اشته کې چینجز کول غواړئ، د انیبل تھیمز کې سیټنګز کې ولاړ شئ. سیټنګز کې اوس دا تاسو ته ښایي چې د کم هیډر او هیډر ټاپ، هیډر باټم، مین بیک گراؤنڈ، دا کم د دې تھیم خپل دغه چې دي کلرز چې دي تاسو چینج کول غواړئ که ستاسو خوښ نه وي، نو تاسو د دې ځای نه به دا کلیک کوئ او چینج پې کوئ. دا تاسو ته ښکته ډسپلی هم ښایي، پریویو دا ښایي چې څنګه ستاسو کم کلر چینج کیږي، هغه تاسو ته ښایي هم. هیډر باټم به موږ اوس ورسره بل کلر والو لږ سلای لایټ هون ته. ښه، د هغې نه بعد مین بیک گراؤنډ کلر چې دی نو زموږ وایټ دی. وایټ بیسیکلی د هر دغه چینو وائٹ بیک گراؤنڈ ہے، کنور سے چینجز پہ کے کول والے. سائڈ بار بیک گراؤنڈ چاہیے، سائڈ بار بیک گراؤنڈ گرے کلر دے لگ. سائڈ بار اسپیشلی دا کم چتا استخکاری دا دے سائڈ بار دے دی ویب سائٹ کے منگو چنا دے یلو کلر ہی دا چینج کرو منگا. خا دا غین بعد سائڈ بار بارڈرز چ دین تا سو وای چ دا ہوم لگ چینج شی دا فرض که تاسو چینج کول غواړئ دا به لاړ شئ. سایډ بورډ بارډرز چې دي دا چینج کیږي، هغې سره هم تاسو ته پریویو ښایي تاسو که چینج کول غواړئ. اوس فرض که دا تھیم چې دی ستاسو د سره خوښ نه دی، تاسو وایئ چې نه زموږ سره د یو بل تھیم وي، نو د هغې دپاره چې دی آنلاین به تاسو لاړ شئ. فار ایگزامپل تاسو اول دا چک کول غواړئ چې دا څنګه ښکاري پر ریل کې، سیف کانفیګریشن به وای. سیف کانفیګریشن چې وو دا کراس به وای، دا به تاسو ته هلته کې چینجز وښایي کم چینجز چې تاسو وکړو، ستاسو په دغه کې چینجز وشو. بس فار ایگزامپل تاسو چې کم دی نو دا تھیم ستاسو خوښ نه دی، تاسو وایئ چې موږ دا تھیم نه دی خوښ یار، موږ بل تھیم پکار دی پای کې موږ لږ دغه وکړو، نو آن لاین به لاړ شئ تاسو ڈروپل ڈاٹ او آر جی تھا آرگنائزیشن تھا. ڈروپل ڈاٹ آرگنائزیشن تھا چکل لاڑے پائے کے لیے کل ڈاؤن لوڈ اینڈ ایکسٹینڈ. ڈاؤن لوڈ اینڈ ایکسٹینڈ کیوں کرے، یہ ماڈیولز دے تھیمز دے، تھیمز پہ کلک کرے دیکھ کم ڈیفالٹ تھیمز بچی پر ویب سائٹ مان دے آپ بتا سکتا ٹول وقائی اوس دا تھیم دی زین د تھیم نه نوم دی، د دې کوم دغه چې دی هغه تاسو ته ډسکرپشن هم لږ لږ درکړی ورسره، او کم ایچ ٹی ایم ایل پی ایچ پی سی ایس ایس فائیو پکې یوز کیږي هغه لږ ڈسکرپشن درکړی، ډېر زیات نه درکړی. یا فیوژن نوم دی، اډاپټیو تھیم دی. ښه، او د هغې سره چې دی اومیگا ریسپانسیبل ایچ ٹی ایم ایل فائیو بیس تھیم دی، یو مارلینی دی، مانلی او ڈین لینڈ دی، دا ټول تھیمز دي. نو فرض که تاسو په دې کې یو هم خوښ شي، اوس فار ایگزامپل ستاسو چې دی نو ڈین لینڈ خوښ شو،
ډینلند کې اوس وګورئ تاسو ته لږ شانې دغه ډسکرپشن درکړي. ډینلند از کلین سمپل ایلیګنټ اینڈ بیوټیفل تھیم فور 6.x ته او ډوپل 7.x ته. مونږ 7.x یوز کوو. نو دې کې به مونږ ښکته لاړ شو. دې کې اوس ټول ډسکرپشنز او دغه ډیولپرز او کوم هغه انفارمیشن چې هغه تاسو لپاره درکړی. خو د دې انسټالیشن درې طریقې دي. یو انسټالیشن ډایرکټ طریقه ده چې تاسو د دې ځای لینک کاپی کوئ، کاپی لینک لوکیشن ووهئ او تاسو کوم دغه چې دی هغه کې لاړ شئ اپیرنس ته، خپل ویب سایټ کې اپیرنس ته لاړ شئ. دوباره پای کې لیکلی انسټال نیو تھیم، نیو تھیم کلیک کړئ. اوس دلته انسټال فرام یو آر ایل لیکل دی. انسټال فرام یو آر ایل دلته کې تاسو هغه یو آر ایل پیسټ کوئ. نو چې تاسو پیسټ کوئ انسټال ووایئ دا به هغه تھیم انسټال کړي. دا اوس هغه تھیم ما خوښ کو انسټال کړو. دا آنلاین انسټالیشن دی. دا چې کله ستاسو سره انټرنیټ کې ډایرکټ دا اوس ډروپل ډروپل ډاٹ اورګ کوم ویب سایټ چې دی د هغې نه انسټالیشن کوي. دا اوس انسټال شو. بیا تاسو ته راشي نیکسټ سټپس چې انیبل نیو تھیم یا اډمنسټریټر پیجز. تاسو ولاړ شئ انیبل نیولی ایډیټ تھیم. ولې چې هغه انیبل شوی نه وي، فی الحال ډیسیبلډ کې پروت دي. اوس ډینلینډ مونږ خوښ کړو هغه دی لیکلی دی انیبل اینڈ سیٹ ڈیفالٹ. دا به کلک کړئ. کله چې دا کلک کوو دا انیبل تھیمس کې چې دی تاسو وګورئ ډینلینډ خوښ شوی دی. دې کې تاسو اوس قتل غواړئ چې هغه یاره شاته چا چینجز شوي دي که نه دي. نو تاسو وګورئ ستاسو هغه ویب سایټ چینج شو، ډینلینډ راغی، تھیم فل هر سره چینج شو او ورسره د هغې لاګو دی. خاطر تاسو دا چیک کول غواړئ چې اوس دې کې فنکشنز کم کم دي، ما ته څه څه اویلیبل دي. نو تاسو وګورئ تاسو ته هغه کلرز هغه کم بار چې درکړی یا ډسپلے چې درکړو تاسو چې پکې کم چینجز کول هغه اوس په دې تھیم کې نشته. هر تھیم سره د هغې خپل فنکشنز راځي او څه شیزونه هغه الاو کوي، څه شیزونه نه الاو کوي. نو هر تھیم جدا جدا فنکشنز دي او هغه به تاسو ایز ا یوزر خوښوئ چې ستاسو یوزر څنګه غواړي چې ستاسو ویب سایټ ښکاري. نو هغه ایز ا یوزر بیس په بیا تاسو تھیم خوښوئ. اوس دې کې دوه چینجز کیږي. هغه د لاګو امیج سیټنګ چې تاسو د خپل ویب سایټ لاګو چینج کولی شئ او بل د شارټ کټ آیکن سیټنګ چې کم یو آر ایل باندې تاسو ته شو کیږي شارټ کټ هغې ته وایي. هغه به مونږ وروسته بیا په فوټوشاپ کې جوړ کړو هغه لاګو او هغه به دې ته راواچو له پاسه بیا مونږ ته ډسپلے کوي. اوس که تاسو خیال کړی ستاسو په ویب سایټ کې بینر هم دی خو دې کې بینر نه چینج کیږي. په دې تھیم کې دا ډیفالټ بینرز دي. په دې تھیم کې ټول هغه ټا مسله دا ده چې فار ایگزامپل نور که هر څه ستاسو چینج دا یونیورسٹی د پاره دی او دیو په بینرز کې اوس داسې پکچرز ورکړلی چې هغه اوشن پرزینټ کوي یا دغه پرزینټ کوي هیلز. په کار ډول لږ زموږ د یونیورسٹی مونوګرامز هر سر راتلی بینرز راتلی. نو دې تھیم کې مسله اوس دقه ده چې دا بینر نه چینج کوي. خو اوس زموږ دا تھیم چې دی نو مونږ په دې باندې ریجیکشن کوو چې په دې کې چینجز ډېر زیات نه کیږي. نو مونږ به لاړ شو بل تھیم به خوښ کړو. بای ډیفالټ چې اوس کم تاسو قتل غواړئ چې دا تھیم انسټال کم ځای ته شو نو دا به تاسو لاړ شئ کم ځای چې تاسو ویمپ انسټال کړی. په ویمپ کې لاړ شئ ڈبلیو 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 ته شیڑی ته پای کې سایټس ته لاړ شئ. سایټس کې وګورئ آل آل کې دنه تھیمس کې وګورئ ډینلینډ کم چې مونږ انسټال کړا او تاسو ته بل د ښکاري ډینلینډ انسټال شوی دی. بای ډیفالټ دا هغه ځای نه د پخپله راوستو هلته کې انسټال کړو. اوس به زه تاسو ته دویمه طریقه ښیم چې دویمه طریقه باندې تھیم څنګه انسټالیږي. تاسو لاړ شئ ډوپل ډاٹ اورګ ته. اوس زه وایمه چې مارلینی دی انسټال شي. مانلی دی تاسو لاړ ډسکرپشن هر څه درکړلی او وبه ګورئ چې دا په کم کم کې اویلیبل دی. اویلیبل دا اوس ورژنس چې دی 7.x کشته 6.x کشته. نو 7.x مونږ کرنټلی یوز کوو. دا بس مونږ ډاونلوډ کوو یو ځای ته زیپ فولډر به ووایئ کلک پہ کوئ صحیح شو او ډایرکټ چې به چوز کوئ تاسو چې کم ځای ته تاسو دا ډاونلوډ کول غواړئ. زه به دلې یو نوی فولډر جوړ کوم ول چې زما سره فی الحال نشته دی دپاره سه. دلته به سیف کړو او ریمیمبر پات به وو سټارټ ډاونلوډ به کړو. ستاسو هغه تھیم چې کوم دی نو هغه ډاونلوډ شو.
اوس دلته کې چې تاسو کله دا انیبل کوئ نو تاسو په دوباره لاړ شئ اپیرنس په دوباره کلیک کړئ، پای کې به ووایي انسټال نیو تھیم. مخکې پهله مونږ یو آر ال نه انسټال کړه، دې پهله به مونږ ته دغه نه انسټال کو د خپل هارد ډرایو نه. هو په دې کې به هغه ځای چوز کوئ سیف کول لپاره کوم ځای کې چې ستاسو دپاره سپیس ډېرې تھیمز هر سره تاسو کوم چې ډاونلوډ کوئ وروسته به مونږ ماډیولز ډاونلوډ کوو هر سره به ډاونلوډ کوو، نو سپیس په لږ زیات هغې دپاره پکار، نو ډرایو هغه چوز کوئ چې پای کې سپیس ډېرې. اوس دا چې دی دا زموږ د هارډ ډیسک نه انسټالیږي، دا د ایز ا آن لاین نه دی. د دې فائده دا یي فرض کوي ستاسو سره سر ټایم کې لکه نیټ نشته یا نور څه سهولت داسې نشته چې تاسو انټرنیټ د هغې نه ځان ته اویلیبل کوي، نو دا هر سره تاسو خپل هارډ ډیسک کې ساتئ فو ان فیوچر، نو بیا به ستاسو انټرنیټ ته ضرورت نه ډایرکټ به انسټال کوئ د هغه خپل هارډ ډرایو نه. دا اوس انسټالیږي، لږ ټایم دا لی. خاص نه تھیم انسٹال شو مالنی اوس هغه به مونږ انیبل کو لاړ به شو انیبل نیولی ایڈیټ تھیمز تا. ها هغه به په ډیسیبل کې پروت یا دې مالنی پروت انیبل اس سیٹ ڈیفالٹ پې کو. دا لک ټایم علی پروسیسنګ کې خاص سیٹ اس ڈیفالٹ شو صحیح شو. اوس به مونږ چک کو چې دې کې مونږ ته سب فنکشنز اویلیبل دي، بلکې چې مونږ ته بینرز چینج کول او فنکشن اویلیبل نه، په دې کې به مونږ چک کو چې مونږ ته هغه اویلیبل دی که نه دی. سیټنگز به کلیک کو. سیټنگز کې اوس تاسو وګورئ نو دلته کې لاګو امیج سیټنگز خو مورا کړلې مونږ ته، دا نه بعد شارټ کټ آیکن هم مونږ چینج کولی شو. اوس دې کې بینرز وګورئ، بینرز بای ډیفالټ دی 6 ور کړلې او دا تاسو چینج کولی هم شئ. فار ایگزامپل تاسو وایئ چې یو تصویر به مونږ اپلوډ کو او هغه به چینج کو او چیک پیکو، دا نه مخکې به دا ټول چیز دا به مونږ ډیلیټ کو او سیف کانفیګریشن به وو. ها دغه ډیفالټ کم تھیمز چې بینرز چې هغه ورکړي هغه به ډیلیټ کیږي ستاسو د ویب سایټ نه.